السلام علیکم مینوال امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو زوی ظالم لګېدلی دی، خپله خواږه مور بېدردۍ سره قتل کړې ده. راځئ مینوال دغه زوی به پولیسو ګرفتار کړی دی. د هغه خبرې تاسو سره موږ شریکې کړو چې دې ظالم ولې اخر خپله مور قتل کړله. مور عزتمنو دومره غټ غمونه او دردونه تېر کړي او دومره غټې سختې تېرې کړي چې دا زوی غټ کړي، نو دا زوی ظالم بیا د هغه سختې تېنه ایره شي او دا زوی ظالم ولګي او خپله خواږه مور قتل کړي. راځئ مینهوال موږ سره د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کو چینل زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمن زوی چې دی نو ډېر قابل و، د باندې د مور او پلار ډېرې غټې خرچې کړې وې چې څه وخت تېر شو د ده پلار مړ شولو او د مور طرف ته دې ظالم بیا څه توجه نه ورکوله، ځکه چې د کور خرچې پې بندې شولې. نو دې ظالم د ډېر د غم نه نشې شروع کړې او نشهیي شو. مینهوالو ده ډېر غټ تعلیم خو کړی او ډېر قابل خو مو، خو ده د پلار د غمه بیا نشې شروع کړې. د کور لاره یې پرېښودله، بهر به شپې خو به یې کولې چې مور به ورپسې بیا سرتور سره ګرځېدله او د زوی غوښتنه به یې ځای په ځای کوله. چې مینهوالو اخر یو ځای کې ده ته خپل زوی میلاو شولو چې زوی دې مور چې دی نو خپل زوی چې کور ته راوستلو او په زنځیرانو یې ورته خپو کې واچول، ورته ویل چې ته به د کور نه بهر ته نه وځې، ځکه چې ته یو نشه یې. د دې دپاره په تا باندې موږ تعلیمونه نه دي کړي چې ته دې اوس نشې کې. عزتمنو د هر یوې مور په زړه باندې دغه ارمان وي چې بچی مې غټ شي، ښه تعلیم وکړي، ښه افسر ترېنه سر شي، ښه ځای کې نوکري وکړي. خو مینهوالو چې دا ظالم چې دی نو دا زوی ظالم لګېدلی دی او بیا یې دغه شانتې زنځیر یې مات کړی دی او نشې یې لتلی ده چې نشه یې کړې ده. واپس خپل کور ته راغلی دی او مور ته ویلی دی چې بس ما په زنځیر باندې مه تړه، ته چې څه وې هغه زه منم. بیا زوی مور ورته ویل زه صحیح ده په زنځیرو دې نه تړم خو نشه مه کوه. عزتمنو یوازې دغه شانتې د مردار د ایس نشه یې کړې وه، کور ته راغلی. مور ورته وویله چې ظالم زویه تا بیا یعنې نشه کړې ده. دې ظالم سره په بډه باندې تمانچه وه او مور یې ایسته ویشتله. مینهوالو دې ظالم چې دی نو خپله جنت په خپله باندې خاورې کړو. الله تعالی دې دغه مور ته جنتونه ورکړي او الله تعالی دې زوی ته دې خپل رحم پې وکړي. زموږ د عزتمنو ته نن ورځې معلومات د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.